आप वेक्टर اوس پورې تاسو ویکټر پیژندلی ویکټر څه ته ویل کی میګنیټیوډ او ډایرکشن ویکټر به څنګه ظاهر نو یو ګرافیکلی بل سمبالیکلی ریپرزنټیشن دی دا غره بعد امپورټنت ویکټر تاسو ویلا پیرالل ویکټر څه ته ویل کیږي لایک پیرالل ان لایک پیرالل نیگیټیو ویکټر څه ته ویل کلیر دی او به تاسو ویل ک یونټ ویکټر څه ته ویل کیږي نل ویکټر څه ته ویل کیږي پوزیشن ویکټر څه ته ویل شي دا تاسو ډیټیلز ډیسکس کړو اوس راځو ایډیشن اف ویکټر ویکټر به څنګه اډ کوله کو ایډیشن څه ته ویل شي ایډیشن تاسو ګورئ فرض کا تاسو سره 10 روپۍ دی لکه او تر 5 روپو سره اډ کې 100 روپۍ راکې 15 نو دا موږ یو سنگل کوانټیټي اپټین کړل یو سنگل الکه ما دا والا ماس کوله ګوره موږ چې شي اپټین کړل دا 30 منټه کلاس دي کې ته خبره کینو بیا موږ لړ شو به ورته لړ شو ها نو دا چې شي لکه سنگل کوانټیټي موږ څکلله حاصل کړل کلیر دی د چانل کا د دې دوه ګیون کوانټیټي نه دا دوه موږ ته ګیون دي دا کوانټیټي نه ګیون دي نو اوس د سنگل کوانټیټي کې چې څونه اثر دی دغه کې د دې دوه کمباین څونه اثر دی دا برابر دی کلیر دی کنه نو دې تاسو دې پروسس ته دیس اس کارډ ایډیشن کې څو کوانټیټي نه حاصلو یو کوانټیټي او یو کوانټیټي کې چې څونه اثر دا د کمباین کوانټیټي د اثر سره برابر نو دې پروسس ته ویل کېږي ایډیشن کلمشته اوس ویکټر ایډیشن څه ایډیشن اف ویکټر نو دا بالکل هو دا شی دی ګوره ایډیشن اف ویکټر څه ویل شي د پروسس ان وچ ا سنگل ویکټر از obtained دس یو پروسس چې پاکي یو سنگل ویکټر منګه حاصل کو whose effector is equal to combined effector which are acting together is called addition of vector چې دغه اثر د سنگل فورس چې موږ obtain کو دغه اثر دا برابر combined effect of the vector acting together سونه چې combine لګیدلی په یو باندې باندې د combine کې سونه اثر دی دا په سنگل کې اثري دغه د سویل کېږي لکه addition of force ته ویل کېږي لکه تاسو ګورئ فرض کړه تاسو سره یو باډي ده علم شته لکه چیک کړئ یو کس په دې فورس لګي فرض کا فورس یو لګو 20 نیوټن فورس بل کس په دې فورس د سی ولګو هغه فورس سره لکه 20 نیوټن دی د دواړو فورسونو ایډیشن نصر راځي لکه تاسو دا اډ کړئ نو دین 0 راځي 0 کلیر دی د دواړو چې په دې باندې ساسر دی هغه دا یو شی دی دا سنگل فورس موږ حاصل کو د دې باډي باندې بالکل اثر نشته اوس د فورسونو علم شته کنه ځکه باډي پرس کې رنب کې موشن پیدا کوي باډي په ځای باندې ولاړ ده نو د دې فورس او د فورس یو بل بیلانس کړي په باډي نت افیکټ نشته نت فورس په شی 0 دی دا چې موږ حاصل کوله کدي تسویل کې ریزلټنټ ویکټر د ویل کې د ایډیشن ما فورس لري کې یا پرس کستا سره دا باډي نه پرس کا کلیر شو یو کس په دې فورس اپلای کو this force is 10 newton force बल का सम पे अप्लाई को this force is also 10 newton force अलगा मन पदी बाने से अप्लाई को यो फोर्स अप्लाई को अगर सोना ने 20 न्यूटन दे न दा 20 न्यूटन मंगा द द्वाड़ो नसे शे को द 20 न्यूटन की सोना असर दे दा पदी द्वाड़ो के पदी बाड़े माने सोना असर दे बराबर दे द प्रोसेस ता सेवेले की एडिशन ऑफ फोर्स क्लियर दे लेका एडिशन ऑफ फोर्स दिस यो प्रोसेस जे पकम के मंगा सिंगल फोर्स ऑब्टेन को या सिंगल वेक्टर ऑब्टेन को په سنگل ویکټر کې چې څونه اثر دغه بر کمباین ویکټرو برابر د پروسس ته ویل کی دا کوم ویکټر چې موږ حاصل کو دا لکه موږ دا ډول جمع کړ دام ته حاصل کو دې ته څه وای دې ته ریزلټ ویل کی موږ لږ سره کې دې ته څه نومي ریزلټ کله شته کنه نو دا سنگل فورس چې موږ کوم حاصل کو هغه څه نوم ویل کی دا خبر بیا ساتي سنگل ویکټر to obtain a single vector in this process is called resultant vector so resultant vector the single چې موږ حاصل کو دا تسویل کیږي resultant vector resultant vector څه ته وایي دا کوم فورس چې موږ سنگل فورس obtain کو سنگل ویکټر obtain کو په دې پروسس کې نو دا سنگل فورس ته څه نو دته ویل کېږي دا سنگل فورس دته ریزلټنټ فورس ویل کېږي علم دی
دا اوس پکې ریزلټنټ فورس دی وایي کې کنه دا ایډیشن بس لکه خبره خو مکو کنه دیوانو دا خبره یاد ساتي ګورئ vector can be added vector جمع کول هم شو موږ اوس ایډیشن کو ټیک ده subtracted the vector subtraction هم شو کولای clear دی multiplied multiplication هم شو کولای and divide او یا ساتي divided پکې موږ نشو کولای صرف څه کولای شو multiplication کولای شو division possible نه دی ټیک ده by کوم رول به استعمالو vector algebra vector algebra څه شی دی دا څه شی ګوره چې کله ته ویکټر او ویکټر جمع کې نو موږ لبا ویکټر راکړي دا ویکټر الجبرا ده ویکټر نه چې کله ویکټر ماینس کې ویکټر راکړي سکیلر کوانټیټي ویکټر کوانټیټي چې جمع کې نو طالب سکیلر او ویکټر د کیدانه جمع کیږي د شامل کې کته ویکټر ویکټر ضرب کې نو یا به مال ویکټر راکړي او یا به مال سکیلر راکړي دا به ضرب بدل قسمونه دي بدل الجبرا ده عام الجبرا نه ده ویکټر چې په ویکټر ډیوایډ کې نو سنس سو مقصد نه سنس منګل نه راکړي صحیح دی لکه تاسو په ایست پر ایست ډیوایډ کې نو سره راکړي نو ایست پته نه لګي د څه مطلب دی یا نارث پر څه ډیوایډ کوي په ایست ډیوایډ کوي نو دی اوس سنس نشته نو ویکټر په ویکټر کې لکه ایډیشن سره د دې څه مطلب نشته دی کلیر دی اوس چې کله موږ دا ویکټر اډ کوو ویکټر الجبرا کوو د ویکټر الجبرا لپاره رول چې یو خاص رول باندې وتکته دا بیت کې ټیک ده اگر رول تسوی لیکيږي شاباس رول تسوی هډ ټو ټیل رول ویکټر منګه ویکټر اډ کولې شو کوم رول به اپلای کو the rule is تاسو سره head to tail rule what say this rule head to tail rule څه ته وایي دا سوی head to tail rule نو نوم نه پته لګي head څه ته وایي سر ته او tail څه ته وایي لکې دا دا دغه سر او د لکې سي لکه رولز دي صحیح ده د کې بس چل کوي ګورې ښا دا هډ ټوټل رول څه ته وایي دی وایي چې ډرا the first vector according to its magnitude and direction अलग लावलेने फोर्स वे ड्रा का چې څنګه میګنیچیوډ او څنګه سره ډایرکشن دی هیڅ کې به چینج نه راولي نه به میګنیچیوډ کې چینج راولي د ویکټر نه په ډایرکشن کې چینج راولي دا به وکي کلیر دی نو ډرا د فرست ویکټر اکارډینګ ټو اټس میګنیچیوډ اینڈ ډایرکشن کनेक्ट به بس چلو کې دینه بعد کनेक्ट د سیکنڈ ویکٹر टेल to the head of first vector अलग the second vector टेल बार आवली the head of first vector से कनेक्ट की and connect the third vector tail to the head of second vector and so on clearly this is called head to tail rule this the head to tail rule so चल बोगी draw the first vector लावले वेक्टर पर ड्रा की चिता ते संग दर कड़े संग डायरेक्शन संग मैग्नीट्यूड दिखे बच्चे न के according to its magnitude and direction connect the second vector tail the dream vector tail बरावली first vector head पसिबे connect किया head पसिबे first vector connect किया and connect the third vector tail to the head of the second vector dream vector tail बरावली और the second vector पर head पसिबे connect किया and so on और दा प्रोसेस से साथ आलेका जारी साथ है शंक नोर दरकड़ी सही रहेगा परस कदा यो वेक्टर राकड़े दा यो वेक्टर दे डबल वेक्टर दे नो दी वेक्टर बस से दा तक कशान ड्रा की दा उस माडरा को परस का क्लियर दे डबल वेक्टर दे से राकड़े नो बस सिर्फ द कवे डायरेक्शन इज सिर्फ बरावड़ी द सेकंड वेक्टर टेल बा द फर्स्ट वेक्टर हेड अटैच की राशि द ड्रीम वेक्टर दरकड़ी दा यो नो चरबो की दे सरा द दी टेल बा द फर्स्ट सेकंड वेक्टर हेड अटैच की आपको ताले से दर कड़े का बलम दर कड़े न बल बस को तराश बल बस को वाले का दो दिस अटैच दा दिस अटैच करे सर
خیال مشته کنه کو بل راکړی دا داسې شو صحیح ده بلې داسې راکړی دی دا څوم ویکټر دی څلورم د دې څه به راولو ټیل د چا ویکټر هیډ پسې به کنیکټ کو د تھرډ ویکټر په هیډ پسې به دا دریم نمبر کنیکټ کو کلیئر دی کنه دا بل والا اوس دا بل کوم ویکټر دی لکه دا یو 5 ویکټر د دې څه به رالو ټیل به راولو کوم ویکټر پسې به کنیکټ کو د 4 په هیډ پسې کنیکټ کا دا قشان او اینڈ سو ان بل ما سره یو بل لاس نشته ترشه مونږ نشته ٹھیک ده کنه دا اوس راولو لکه دا سوم نمبر ویکټر دی 6 نمبر ویکټر په کوم پسې کنیکټ ټو د هیډ اف د 5 ویکټر اینڈ سو ان تلشته دې طریقه دې ته څه ویل کی هیډ ټو ټیل رول وته ویل شي کلیئر دی مطلب دا چې ماشومان مخکې څه کول لکه یو به ودرېدو کنه او بل برای لمن به ونیوله بیا بل را بل لمن به داسې یو غټ لاین به جوړ کړو نو دغه څه کول لکه دغه هیډ ټو ټیل رول کول صحیح ده دغه ته هیډ ټو ټیل رول ویل کیږي ٹھیک ده نو دا ستاسو سره هیډ ټو ټیل رول شو اوس هیډ ټو ټیل رول تا یاد کړل دا تا وکړه پرس کدي شي ګوره فری ویکټر ډرا کوم خلو کوي کنسیډر کوي الکه یو ویکټر دا لیټ this is vector a دا یو a vector دی بل ویکټر د سی ډایرکشن دی this is b vector بل ویکټر د سی c vector او کې head to tail rule clear دی کنه شي تا دا به head to tail rule استعمال کو تاسو به څه کوي دا به پلانې والے دا یو دا به سیده سی والے clear شو بس سب کومګي دا بالکل پدې تناب کې پټ باندې دا a vector شو د دویم ویکټر ټیل والا پس ویکټر هیډ سے کنیکټ د سی ډایرکشن دی clear دی دا ډایرکشن شو this is b vector c vector this direction دی دا والی c vector this one is c vector d vector څلورم نمبر دی د کته ډایرکشن دی دا d vector واخله clear دی د څه وي head to tail rule اوس منګه اصلو سو لکه single vector ته څه منګ ویلې resultant vector الکه د دې result په څنګه اصلو clear دی no to obtain resultant vector to obtain resultant vector अलग resultant vector का obtain कहो इससे चलवा कहो शाबाश विकास बहु की this is vector बढ़ा की she the first vector tail से tail attach ही और the last vector head से head attach this vector बढ़ा की हो गई this vector बढ़ा की she the vector tail the first vector tail से attach ही और head the last vector head से attach ही न कम वेक्टर चिता ड्रा को दप्पा तस्वीर की रिजल्टेंट वेक्टर मुझसे चलवा क्या लिखा टू ड्रा a vector such that has whose tail connect to tail of first vector this vector draw ka chi tail is the first vector tail se connect shi and head to the head of last vector chi head is the head of last vector sa connect shi da qasam kara kele ka da hunta single vector rakai clear di जसोस वेक्टर ड्रा कोम गरेका हेलो गाइस द रिजल्टेंट वेक्टर ड्रा कोम देखिए बा रिजल्टेंट संग ड्रा कोम शाबाश तो गरे बस ठीक थी जदी तो उस वेक्टर ड्रा कोम गरेका हेलो गाइस ठीक شو से अलग शैतान खैरे دی بلګه څنګه ها صحیح ده لکه دا کوم ویکټر دی وسو ریزلټینګ دا اوس ویکټر دی خیال مشته د دې ټیل با د فرست ویکټر ټیل سره اٹیچ دی او د دې هډ با لاست ویکټر هډ سره اٹیچ کی دا سه اوس ټیک شو نو دې ته اوس ویل کیږي ریزلټینټ ویکټر کلیر دی بس تاسو بدانا پچ دا سونو دا تاسو سره راځي لکه the resultant vector ویل کی الکه غوړي پرس کا تاسو سره د سیم سکیوز راشي ها let consider a vector this is b vector
This is resultant vector. A option. B option. This is vector A. This is vector B. A vector, B vector. This is resultant vector. Clear? C kitas Rashi. This is vector A. Clear? And this is vector B. Clear? So A vector, B vector. This is resultant vector. D option kitas Rashi. This is vector A. And this is vector B. And this is resultant vector. Which option is correct? Come here, say it. Ah, come here, say it. Total say it. Well done. Ah, come say it. Da come here, say it. Badi ke da rule follow kai. Da rule follow kai. Come say it. C number. Well done. Shabas C. Da say it. Bal A say it. A mashallah. Good. A say it. Say it. B number. ऐसे कुछ बी नंबर टिकते डी ऑप्शन सही है क्लियर देखा ना दस करे दस कलो के देखते हो रही दा ए वेक्टर होश दा बी वेक्टर हम टिकते हैं टोटल रूल शिविरी और दा रिजल्ट गलत माने सो द फर्स्ट वेक्टर द लास्ट वेक्टर टेल ले अटैच करे दे सरा और द फर्स्ट वेक्टर सरे दा हेड अटैच करे दा गलत थे दा गलत थे दे बनते हो रही दा ए वेक्टर दा बी वेक्टर अरे का तारे ए वेक्टर दा बी वेक्टर हेड हेड अटैच करे रे دا خو هي ټوټل نشي دا نو دا غلط دی کلیر دی کنه دلته ګوره دا ویکټر نو تا ټیل او ټیل اٹیچ کړی دی د ا او د بی د ټیل اٹیچ کړی نو دا غلط دی ټیل ټو ټیل رول نه دی هډ ټو ټیل رول دی کلیر دی او دته ګوره دا ا ویکټر دی دا بی ویکټر دی ا ویکټر بی ویکټر هډ ټو ټیل رول دی پالو کلی کلیر دی او ریزلټ څنګه غسته ریزلټ وګوره د دې ریزلټ ویکټر ټیل پاس ویکټر ټیل سره اٹیچ دی او head is the last vector head start is so this is correct clear دی منګ کو ګوره ایډیشن مو څنګه کو څه طریقه به اختیارو ټیک تا نو تاسو ته head to tail رول یاد شو او تاسو سنگل ویکټر اپټینډ کولای شئ head to tail رول څه ته وای او سنگل ویکټر به منګه څنګه اپټینډ کوو طریقه تاسو ته یاد شول head to tail رول یاد شو head to tail رول کلیر دی ریزلټنٹ ویکټر پیژنئ څه ته وای د دغه نه چې کوم راشي انسر چې کوم راشي او ته ریزلټنټ ویل کی کلیر دی پروسس ته څه نوم وای ایډیشن ته ویل کی کلیر دی او هډ ټو ټیل رول څه ته نو فرست ویکټر ټیل فرست ویکټر به ډرا کې سیکنډ ویکټر ټیل فرست ویکټر هډ سره اینڈ سو آن کلیر دی بیا به تاسو دا سنگل ویکټر چې کوم ریزلټنټ ویکټر په کومه طریقه به اپټین کوئ طریقه ته معلومه شوله اوس راځو ایډیشن به څنګه کیږي ایډیشن به څنګه کوو صحیح ده دا کمپلیټ ریموو کړئ تاسو سره د ایډیشن لپاره سټډیز کا شو بیک گراوند صحیح ده کنه اوس کو ګوري ایډیشن کو خلو کوي ایډیشن لپاره درې کیسز دي تاسو به درې کیسونو کې ویکټر راځي ویکټر با په درې کیسز کې راځي د دې نه خو ویکټر راتلی نشي کلیر دی ګوري ویکټر کیس نمبر 1 ایډیشن لپاره کیس نمبر سره کیس نمبر 1 پهلنی کیس کې څه کو ګوري ها دا بیا ساتي first case da show in case of parallel vector parallel or parallel come like parallel in case of like parallel vector in case of like parallel vector magnitude will be added on magnitude वैसे की 8 की the level like issue सही रहा देखते हो गोरे in case of like parallel the like parallel पर केस के magnitude will be added on magnitude वैसे की जमा की like parallel से तो हाँ like parallel से तो magnitude से जमा करना है so direction is same है parallel magnitude direction is same है लगे तासु गोरे दासी खेलो कहीं परस के साथ वेक्टर दी गोरे like parallel देते हुए in case of like parallel magnitude will be added अरे कि ये वेक्टर दारे गोरे दा वेक्टर दे परस का दा दे ए वेक्टर क्लियर दे दा सोना दे परस के दा जो अखलमा 5 मीटर दे ठीक है बल वेक्टर दो गोरे this one
ٹھیک شو this is another vector double vector دی د دې سره میګنیچیوډ دی this is 5 meter b vector دی علم شته اوس دا ویکټر دا b vector او a vector دا دواړه جمع کوم راکا نو تاسو چې کوي لایک پیرلل دي کنه دي میګنیچیوډ به څه شي 8 شي د دې میګنیچیوډ سره a vector 5 او د دې میګنیچیوډ 5 د تعالی بدر کې یو غټ ویکټر چې دونه لینتي برابرۍ ډبل کلیئر دی ډبل لینتي او داسې لینتي داسې دا پرس کې دا لینت شو نو دا به څونه 10 نیوټن 10 میټر وي ٹھیک ده لکه نو که لایک پیرلل به میګنیچیوډ څه کوي 8 کوي با کلیئر دی بل ته وګورئ فرض کړئ چې راشي تاسو سره دا راشي let consider this is a force this one the 20 day 20 the 20 meter या 20 सेंटीमीटर ठीक है او 10 تاسو راشي لکه 10 सेंटीमीटर क्लियर دی 10 میټر یا 10 सेंटीमीटर راشي دا او دا جمع کې نو سبا کې لکه رزلټ په سره راځي نو میګنیچیوډ به 20 ته بل میګنیچیوډ سره 10 ته 10 او 20 کې 30 نو میګنیچیوډ به سره راځي لکه 30 نو تبو 30 لاین راکې داسې this one ٹھیک شو this is equal to 30 meter کله شته نو کوم ویکټر دي دا دواړه لایک پرلل ان کیس اف لایک پرلل magnitude will be added بری خبرو کې تاسو نه وځيخه خبرې مکو په دې لیوانه میراث کې تر دلته ولس حق کړم ته دلته ولې راځي لیوانه شي ها هغه غریب د سبق نو باسي 10 او 10 30 نو لایک پرلل کیس کې با میګنیچیوډ سے کیږي لکه 80 دا پلانه کې شو دویم کیس ته ګورئ کیس نمبر 2 دې ټیم کې انګل صحیح لکه نو تاسو ویل چې تھیټا په دې ټیم کې 0 ډیګري برابر چې کله د دوه ویکټر یا د درې ویکټر په مانس کې انګل 0 ډیګري وا د صرف ساده میګنیچیوډ جمع کوا ٹھیک ده دویم کیس دې څه دی ګورئ دویم کیس تاسو سره دی ها in case of unlike parallel vectors magnitude will be subtracted چې magnitude به دي किसी की subtract کیږي با in case of unlike parallel vector magnitude will be subtracted که unlike magnitude به subtract کیږي تاسو ګورئ څنګه unlike کې خلو کوي لکه فرض کستا سره داسې ویکټر دی ګورئ دا د سره 20 میټر سانتیمیټر به موږ وایو دا 20 سانتیمیټر دی 20 سانتیمیټر کلیئر دی هلشته د دې اپوزیټ لکه بیخي اپوزیټ داسې دا سوچ تاسو سره فرض کړه سونه دی 15 وخت ډایرکشن دی 15 سانتیمیټر دی 15 نو چې کله اپوزیټ ډایرکشن دا د یو بل الټای او مېز کې الټا څه باندې ظاهر او په ماینس باندې نو تاسو به دې تور کوي نیگیټیو ساين کې لښته د دې رزلټ پر څه برابر یا رزلټ په څه وداوت هډ ټو ټیل ته ضرورت هم نه نو څه وکولای کا دې رزلټ نه بدل لري کې لښته د 20 میګنیچیوډ 15 20 نه 15 لري کې څه پاتې 5 کم طرف ته ډایرکشن اخلم چې کم غټي هغه کم طرف ته ډایرکشن داغه نه بدا وړ کې لري کې د دې په ډایرکشن کوم سایت ته قصاټ په ډایرکشن واخلي کوم سایت والے کا 5 نو 5 دا یو دی ګورې ښا 10 تو سره 5 سانتي میټر دی دا یو وړ کې را لې سره دا 5 سانتي میټر دی د کوم سایت ته ډایرکشن واخلم دا غټه کنه د دې په ډایرکشن د دې نه دا لاړې نو دا بس تاسو راشي او دا شو 5 سانتي میټر نو in case of unlike parallel magnitude will be subtracted آسان دی سب کې نشته صحیح ہے بل ته ګورئ فرض کړئ چې واخلئ الګا دا تاسو سره شو this one is 30 centimeter دا 30 centimeter vector دی کلیئر دی
بل ستاسو سره دی this one is 20 سنټیمیټر دا 20 سنټیمیټر دی کلیئر دا دواړه ته څه کې 8 کې لشته دا دواړه 8 کې یو بول ماینس والی دا اپوزیټ لیفت سایډ ته ماینس شو رائټ سایډ ته پلس شو اوس پس کېږي ان لایک پیرلل دي کنه دواړو اپوزیټ ډایرکشن دی نو د یک کې به تاسو میګنیټیوډ څه کوي سبټریکټ کوي نو 30 نه 20 لري کې سو پاتې شو 10 وګورئ اوس په کوم طرف ته ډایرکشن اخلم غټ والا د غټ والا د څه ډایرکشن دی کنه دغه نه دا ختم شو صحیح ده نو د دې به د څه ډایرکشن والی سونه به راځي 10 نه 20 10 راځي کنه نو 10 به واخلې دې کې داسې 10 دا 10 شو کاری ته دا 10 سنټیمیټر دا سي ډایرکشن شو نو this is 10 سنټیمیټر او پلس دی کلیر دی نو دوه خبرې تاسو ته یاد شولې ایډیشن د دوه شیزونو تاسو ته یاد شو آسان دی پلانې څه شو in case of like parallel magnitude will be added in case of unlike parallel magnitude will be subtracted او کو چرته دریم کیس راشي بیا به تاسو څه کوئ نو کیس نمبر 3 دریم کیس به څه کوئ clear دی یا ساتي if the vector neither like parallel no like parallelly and nor unlike parallel بیا څه کوله که ویکټر نه لایک پرللی نان لایک مطلب نه دا شانته نه دي یو دسي لګیدلې دي او بل دسي دي نو دا دواړه ویکټر A او B دا نه لایک دي نه ان لایک دي د په منځ کې څه لکه د په منځ کې تیټا نه 0 ډیګري ده او تیټا نه 180 ډیګري ده لایک کې تیټا 0 په ان لایک کې تیټا 180 په دې کې تیټا څه 180 ډیګري وا کلیر دی او چې کله انګل نه 180 او نه 0 ډیګري نو به وسه چل کو به ملټیپلای کو ایډیشن کو ورو صحیح ده دلته ایډیشن کو کنه نو به وسه چل کو یا ساتي if the vectors neither like parallel non like parallel multiply کو به ایډیشن روان دي صحیح ده کنه ټاپک ایډیشن دی نو کو چرته ویکټر نه like parallel نه unlike parallel then it's require coordinate system बेसो वाले लिखा coordinate system बेस्ताना coordinate system वाली निबे बता दा coordinate system की जमा के ड्रा के बेलावल बे coordinate system कैसे के जमा के उदा बस नेक्स्ट टॉपिक की केस नंबर 3 सही ना coordinate system की वसंग जमा को ठीक है उदा बस नेक्स्ट टॉपिक